بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. हाज़रीन मुहतरम, फ़र्ज़ंदान इस्लाम, खुसूसन अरबाब इल्म व दानिश, नन 23 जमादी उस्सानी सन 1442 हिजरी दा मंगाओ तासो पदी आलाका बाड़ा ज़िला खैबर की व तौफ़ीक़ दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पयो आज़ीम निस्बत और पयो आज़ीम गरज़ राजम शवी निस्बत दा अल्लाह दे किताब दे, गरज़ दा अल्लाह दा रज़ा दे। अल्लाह दी ज़मन निस्बतुना द ख़पल किताब सारा द वफ़ा की और ज़मन नेक मकसदुना गरजुना पख़पल इमदाद सारा पूरा की। पदी मस्जिद के, पदी मदरसा के बरादर अज़ीज़ मोहतरम शेख कारी ज़ाकिरुल्लाह साहिब अकरमहुल्लाहु ताला व रआहु और दाग़ी रुफ़क़ाए कार, उलमाए किराम, क़ुर्रा हज़रात अल्लाह दे किताब खिदमतुनु की मसरूफ़ दी। तासु दाग़ी नमूनी उलीदले ची संग दी बचो प मुख्तलिफ शोबों की द अल्लाह दे किताब सरा यो खिस्ता मज़ेदारा रिश्ता कायम कड़ी दा और शब व रोज़ द कुरानी करीम दे इज़्ज़कड़े मेहनत दी मदरसा की रवान दे। ज़मा दुआ दा
اللہ رب العزت دی شرف قبولیت نصیب کی اور مزید ترقی سرا دا خیرونا قرآنی دی اللہ زمنگا و زمنگ دا رفقا و پلاس خوارکی ما چی کمایتونا دا موقع مناسبت سرا ستا سوڑان دی تلاوت کرل دا دا سور زمر آیت نمبر 17-18 اور پدی کی اللہ رب کائنات خپلوس خصوصی بندگانو لا اخلا مبارک دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیری ورکی مبارک بادی ملاوی گی کلداسی کارنامہ دا خوشحالے یوتنو کی اغل انعام بشارت او زیر دا حوصلہ افزائے دا پارا ورکڑے کی گی لکا دلتا چی تاسو تقسیم انعامات لیدل دا خود بندہ دا طرفنا بندہ تا انعامو چی سمرا خخ کاری دلا و سمرا مزے کولا چی کلا بندگان منون کی دا قرآن رشتہ دا وفا دا اللہ دا قرآن سر قائم کی نو دی مستحق دا انعام پلاس دا بندگان اگرزی بیا چی دا کتاب دا کم ذات دے آغا اللہ بسور لوی انعام ورکی او دا آغا اللہ پا در کی بددی دا پارا صد خوشالے او دا خیر او دا عزت فیصلی بی دا دی اندازہ کما حقه موتا تنکی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل طالب خاص سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تفرمائیلیو ابو ہریرہ شب و روز دا مشغلہ قائمہ ساتا پدی زان مصروف کا دا شغل خپل کا دی سر لگاو شوق پیدا کا چستا زندگی پا تعلیم اور تعلم دا کتاب دا اللہ کی تیری گی ستا دا جوان لویا اہم مشغلہ داوی نو اللہ بتالا دوم روچت ستر لوی لوڑ مقام در کی چی دا اسمان ملائک بستا دا قبر دلیدو دا پارا با دا اسمان نرا کزی علماء حدیث ذکر کی مطلب دا حدیث دا دے یا ابا ہریرہ علم الناس القرآن وتعلمه فإنك إن مت وأنت كذلك زارت الملائكة قبرك اے ابو ہریرہ خلقو تا قرآن خایا پخپل قرآن ازدکوا ددی بیان و اوریدل کوا درس و تدریس کوا تعلیم و تعلم کوا سیکھنا سکھانا کوا پدی حال تال مرگ راغے داغ مرگ دے چی دی وصیت انبیاء کرام خپل اولادونو تکڑیو لا تموتن الا وانتم مسلمون داغ مرگ دے دا سعادت چی سعادت مندو تا ملاویگی پس دا مرگا بستا پا قبر دا رحمتونو دا اللہ بارانونا راوریگی دمر وافر مقدار سرا دمر ډیر بارانی رحمت بوریگی
چې ملائکو له به شوق پیدا شي چې دا کم ځای دی چې دومره رحمتونه پې وریږي د دې د دیدن شوق به راوچت شي چې راشي وګوري یا به ستا قبر وي هغه به ستا قبر وي دا قرآن به تاله په قبر کې د الله د رحمتونو باعث وي دا ډیره لویه خبره ده بی وړه معمولی خبره نه ده داغا انعام عظیم دے چې الله په خپل حبیب زبادی انا اعطیناک الکوثر داغا لوی انعام دے احسان دے چې الله رب العزتی په هر قاری عالم د قرآن زبادی زیر ورکی یؤتی الحکمت من یشاء یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا ورکی اللہ پویا د خپل قرآن کریم فهم و فراست علم و فقاہت د خپل کتاب عظیم چالا چی د اللہ خوخوی د اللہ مرضیوی د اللہ منشاوی بندگان خو طول دا اللہ بندگان دی لیکن سو دا اللہ محبوبان دی سپ کی پا اللہ دیر گران دی لوی لوی مقام والا خاوندان دی عزت شرافت و دا کرامت دی من یشاء دا انتخابی خداوندی دے دا چناو دا اللہ دے چی پدی ټول مخلوق کی پدی ټولو بندگانو کی اللہ خپل محبوبان عزت من گران بندگان کی نئی خپل عظیم قرآن تا زڑا لبریز کی دا گئی ڈکو معمور کی دا گئی پعلوم دا قرآن سرا انس رضی اللہ تعالی عنہ نہم روایتو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو الا ان للہ اہلین من الناس خبردار پدی انسانانو کی سی انسانان داسی دی چی اللہ تڑیر قریب دی اللہ تڑیر نزدی دی اللہ تڑیر خوخ دی اللہ تڑیر گران دی لکا دیو انسان دکور بندہ دکور انسان دکور سڑے نزدی وی قریبی وی اہل د خپل کور خپل رور خپل رشتہ دار خپل عزیز خپل اولاد خپل قام انسان تگرانوی اللہ تا پدی بندگانوں کی سبندگان خاص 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 بندگان داسی گران دی داسی اللہ تنزدی دی داسی اللہ تا محبوب دی داسی دا اللہ ولیان دی قالو من هم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو استفسارو کو تپوسو کو دا اللہ حبیب دا سوک دی
چې د نورو نه په جدا حیثیت په درد الله کې عزت لري، محبت لري، استحقاق رحمت لري. دا سوک دی؟ آیا دا نسب داران دی، کدا حسن داران دی، کدا مال داران دی، کدا جاگیر داران دی، کدا عہدی داران دی، کدا دے اقتدار خاوندان دی. سوک دی جناب؟ دا اہلین من الناس، پدی بندگانو کی، پدی انسانانو کی اللہ تا ڈیر نزدی، ڈیر قریب و پاللہ گران سوک دی. امام الانبیاء فرمائی اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصتہ. گرے قرآن والا، د قرآن قاریان، حافظان، عالمان، نوکران، حاملین، خادمین، اللہ د قرآن سرا رشتہ وفا لرن کی، حملت القرآن اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصتہ. حاملین دا قرآن دا اللہ اہل دے، دا اللہ خواص دی، دا پا اللہ گران دی، دا اللہ محبوبان دی، دا اللہ محبوبان. بیا فیصلی دا اللہ دا دین واورے پوئیگے پا خبرہ کنا، وقت نازک دے، خبرہ بلندی، فیصلی دا اللہ ربی کائنات واورے. اہم سبق، اہم درس، لویا مسئلہ قرآنی بندگی دا اللہ دا، پابندی دا قانون دا اللہ دا. ہوئے گئے پدی خبر آبانے کا قرآن طول زور پدی لگئی. او دا اللہ بندگانو، دا اللہ بندگیو کہے، دا اللہ دا قانون پابندیو کہے. تاسو پوئے گئے طول زور دا دے. اللہ پا مقابلہ کی، دا اللہ پا خلاف کی، دہی چاو نمانی. د زمانی فراعنہ، د زمانی بدماشان، د زمانی باغیان، د شیطان ورکران ایجنٹان تاب دا اللہ خلاف رابلی، دا اللہ دا قانون خلاف رابلی. تب دین اعلان بغاوت کے، مجھ سے بجز خدا کے کسی کے حضور میں اپنا سر نیاز جھکایا نہ جائے گا. ما یوزل اللہ خپل الہ من لے دے، حاجت روا مشکل کشا من لے دے، مالک اور حاکم من لے دے. ما اللہ پا صفاتو دو الوہیت متصف گن لے دے یگانا. اس دی در خداوندینا بل طرف تا زما توجہ نزی، بلی لاری تا جوڑی گم نا. زما سر بیو اللہ تخکت کی، زما زندگی دیو اللہ پا قانون کی تیری گی، زما طواف دیو اللہ دا در نبکی گی، زما پخلا غائبانہ پکار آواز ندا چغا دیو اللہ دا نم برازی. زما پزڑ کی عقیدہ دا الوہیت دیو اللہ دا پارا بئی. حاجتنا سر کون کے، مشکلات لری کون کے، بیمارے خکون کے، بیڑائے پوری باسن کے، برکت چون کے، بچی ورکون کے، علام الغیوب ہر زے موجود. داما یو اللہ من لے دے. زما مال
دا بدیو الله د پاره لګي زما منختی قربانه دا بدیو الله د پاره کیږي زه د غیر الله د پاره خپلی بندګۍ کی برخه نه لرم زه په خپل عبادتونو کې د غیر حصداري نه منم زه په خپل عقیدت کې عقیدی کې د غیر تقسیم نه منم ویش نه منم زما الہ ما یو منلے دے باس لا الہ الا اللہ اس کا جوند وی کا مرگ وی بہار وی کا خزاں وی راحتی کا سختی خوشحالی وی کا غم وی حالات سازگار وی کا ناساز وی دا کلمات د چا د خیالاتو د زمانی د حالاتو د موسمونو پابند نه ده ښا ویګه دا څه بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ یہ کلمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند یہ کلمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند بہار ہو کہ خزاں ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اول و آخر ہے وہ اللہ ظاہر و باطن ہے ایک اللہ بحر میں بر میں ہے اللہ لا الہ الا اللہ اس دی اللہ نہ غیر بل سوکھ حاجت روا مشکل کشاد نفی نقصان ذموار د گٹی تاوان واقدار د خیر و شر مالک زئیسوکم نمنم نگنم ما یو اللہ د پارا دولوحیت صفت نمن لیدی ما یو اللہ د پارا د کارساز اختیارات من لیدی ما یو اللہ د پارا تمام صفات د نفی نقصان د واک من لیدی ما دا اقرار کرے دے اللہم مالک الملک توتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير ما من لذا مالك الملوك زما اللہ چالا بادشاہی د دنیا رضی فانی وقتی مجازی ورکی بیا چان دا ملکیت اخلی چال عزتنا ورکی چال ذلیل کی اے اللہ بستا پلاس کی نفع نقصان دے بیدک الخیر زما دا عقیدہ دا چی والقدر خیره وشره من اللہ تعالی دلتا خیر ذکر شر ذکر نشعام علماء ذکر کئی اشرف ذکر کا
اخسی پی قیاس کا مانا دا خیر خشے دے شر بد شے دے خی ذکر کا دا بدو تذکرے اونکڑا بس قیاس پی کوا زما شیخ القرآن علیہ الغفران دوے صحابوی گورا خیری ذکر کا شری ذکر نکا دید پارا چی چرتم خلقو د سوال کچکول غاڑی تا چولی وی او در پا در گرزی نو دا کچکولی د خیر د پارا چولے دے آغا درگال روان دے اولاد د خیر د پارا آغا زیارت لروان دے د مال د خیر د پارا آغا بابا لروان دے د صحت د خیر د پارا چاہم د شر کچکول غاڑی تن دے اچولی چی آغا درگاہ لزم چی ما رنزر کی ما بیمار کی زمان مال واخلی زمان اولاد واخلی نانا خیر کچکولونا غاڑی تزوڑندی د خیر د غختی د پارا مخلوق د مخلوق پا در روان دے ہاں اللہ د در نغافل دے اللہ د در نمخڑون کے دے اللہ دی مخلوق تا راندے درگاہ بندگانو تا بیلاری کی دن کی انسانانو تا د شیطان پا جال کی ان خطی مشرکانو تا آواز کی او بندہ د شرک پا نجاست گندا د خیر کچکول دی غاڑی تا چولے دے اور د مخلوق پا در شوے راشو گورا بیدک الخیر دا دردے بھئی دا دردے دا اللہ دردے چی دلت تال خیرون ملاویگی و ام من شیئن الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم او بندہ تالا چی خیر پکار دینو ام من شیئن الا عندنا خزائنه ما سراد خیر خزانی دی دا ہر سیز خزانی دی بی سیار دی بی حد دی بی انتہا دی بی حساب دی بی شمار دی ہاں دمرا ندی دا سمرا چتا تخکاری بلکہ دا خویو اڑکے مقدار دے یو وڑا اندازہ دا وما ننزلہ الا بقدر معلوم حدیث کی راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مانز پہ انتہا کے سلام نباد بد اللہ ندا دعاگانی غختی داسی اذکار بے کولا اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر بیا بے فرمائل اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا راد لما قضیت یو حدیث کی دا ٹکے راضی بل حدیث کی نشتا ولا ينفع ذا الجد منك الجد
اے زما اللہ تچی چال ورکے نسو کی من کولو والا نشتا چتن ورکے نسوک ورکولو والا نشتا پختانم وی خسرفی وی پویگی پینانو منیمنا وی اللہ نکی نو پیر بابا بے سکی چی قادر نکی نو عبدالقادر بے سکی چی اللہ نور کئی نو بابا نشی ورکولے او چی اللہ ورکی نو ولی نشی منکولے دا عقیدہ و دا نظریہ ہر موس پسید دی اجرا مسنون عمل دے سنت عمل دے ہر موس کی دا توحید دا سبق اجرا دا دا دی عقیدی و نظری اجرا دا بلکہ تکرار دے زکا چی تکرار دا کلام دا تقریر فی القلب باعث گردی یو خبرہ چی بار بار کیگی سو وار کیگی ہزار حاصل کیگی نزڑ کی راسخ کیگی طریقم دادا فطرتم دادے چی دروغ پا چغا ویلی کیگی نو خلقو ترشتیاخ کار کیگی او چی رشتیا نویلی کیگی نو خلقو تا دروغ معلومیگی دی وطن کی دا مسئلہ نہ بیانی دلا خلق دا خلقو نہ یری دلا درد مخلوق چا نہ پی درد خالق چا نہ پی جندا درونا دا مخلوق آبادو اس دا توحید مسئلہ دی علماء درویشانو پلا میند اللہ دا قرآن نو کرانو شروکڑا سادگان بوی دا دروغ وی دا ناشنا مسئلی کئی دا نوی خبری کئی نوی ندی زڑی دی خطا اوری دلی ندی تا نا پٹی پاتی شوی دی چا دی وینا نہ دکڑے چا دی بیان نہ دے کڑے نو بار بار منس کی ہم قرآن کی ہم مومن پہ ایمان کی ہم ہر عبادت کی ہم ددی توحید اجرا کیگی بندلا د خالص و خالص د یگان ذات یکتاو د یو ذات د بندگے دعوت و سبق ورکڑے کیگی ہاں لکا من پا تشہد کی کینو دا اقرار کو دا وعدہ کو دا خپلی عقیدی اظہار کو التحیات للہ وائے ستاسو کلی کی موز کی دا ویلی کی گی ویلی کی گی کنا دا سیدہ تاسو خلقو تددی تعلیم ورکوئے کنا التحیات للہ والصلوات والطیبات تمام تر عبادات لسانیہ یو یگانا اللہ دا پاردی زماد جبی عبادت زماد خلی عبادت یو اللہ لا یکتا اللہ لا زچویم یا اللہ مدد بویم یا بابارا مدد شبنویم مونس کی خدا وے کر مونس نہ باہر سحال دے دا اللہ مخلاص دین زلیو دست دی کڑو قبلی طرف تا دی روح کڑو کور دا اللہ لراغلی وی او تاوی التحیات للہ لاس دی پا زنگونانو ای خواہ دے دے تمام تر عباداتی لسانیہ یو اللہ لا یوازی اللہ لا غائبانہ پکار غائبانہ بی اسباب النداء چغا فریاد یو اللہ اللہ اور بیا چی مزن بہرشی نو چغی بابا لا ما مرشد وی تو اندر رنجیا بابا بگوئی تو اندر رنجیا بابا بگوئی وذالک عندنا امر عجیب خدا گفتاد من بہر جا قریبم و بابا لم یقل انی قریب
اوے دا فریدو غیرتیانو مسلمانانو تاسو باندی چی تکلیف راشینو تے یا بابا یا بابا یا بابا را مدد شی تو اندر رنجیا بابا بھی گوئی وذالک عندنا امر عجیب اڑیر ناشنا کار دیو کو خدا گفتاد من بہر جا قریبم و بابا لم یقل انی قریب اللہ وی چیز نزدی ما نغوارا بابا خو ندی بابا خوی اللہ نغوارا نو التحیات للہ والصلوات زما بدنی عبادتنم یو اللہ لانو والطیبات زما مالی عبادتنم یو اللہ لا زب پا دولا سما گڑان نا لالو داری پا منس کی وعدہ کڑے وقت داسی کڑے وقت زب پا دولا سما دا نبی علیہ السلام دا نم گڑان نا لالو زب پا محرم کی دا شہدائی کربلا پا نم باندی بساروی نزبا کم زب پا زیارتونو چرگان چیلی و گڑان منختی کوم نا زما دا بدن دا جبی دا مال طول عبادتون ایو اللہ لدی چرا بہر شی بیا خبر خو نیز دا کڑی دا و نمان لی دا خیر خیریت وی خو بارحال دا اہم خبر دا قرآن دا اہم مسئلہ دا دی آیتونو کی اللہ ام دی خبری تے اشارہ کے چا قرآن ازدہ کا چا قرآن ازدہ کا دا قرآن اہم مسئلہ ازدہ کڑا توحید عقیدہ اخپل کڑا اللہ اخپل حبیب توی محبوب پا دی اخپل لوی اخلا لوی زیر دا لوی ذات دا طرف نا دی لوی خلق لورکا چا عقیدہ دا توحید وی دا لوی خلق دی موحیدین پا دی لوی اخلا دا لوی زیر دلوی اللہ دا طرف ندی بندگانو لورکا والذین اجتنبوا الطاغوت والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها آغا خلق چی غیر اللہ دا بندگے نیزانو ساتا پیرانو پخبو کے سر کے نہ خودو قبرونو نہ توافونو نہ کڑلا فیصلو دا اللہ خلاف کے دا چا فیصلو تا سر تسلیم خم نشولا اجتنب الطاغوت زانی بچ کو دے عبادت دا غیر اللہ نہ یعبدوها وَأَنَابُوا إِلَى اللَّهِ رو گرزید اللہ طرفتا راتاوشول طولی لاری پری خودی د قام رسمونے مات کڑل د کلی رواجونے خپولان دی کڑل خپل خیالونا د خپلو مشرانو سوچونا تمامی پری خودل خواہشات واہیات خرافات موضوعات رسومات رواجات بدعات سب کو چھوڑ کے رب کی طرف آنے والے ہیں انابو الی اللہ سب کو چھوڑ کر رب کی طرف آنے والے ہیں پرانستی قرآن تکے ناستلا دا اللہ قانون تا تسلیم شول دا اللہ فیصلو تے غاڑا کی خودلانو فبشر عباد اے حبیب زما دی بندگانو لا دی محبوبانو لا دی ولیانو لا دی ایماندارانو لا
دی جنتیانو لا دی ہدایت خاوندانو لا زیری ورکا بی دا سوک دی دا سوک دی دا دمر لوی زیری مستحق دا لوی ذات دا طرفنا پلوی اخلا دا رسول اللہ دا بشارت قابل سوک دی الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه اولئک الذین هداهم اللہ وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ داغ خلق دی یستمعون القول چی خشوق سرا ادب سرا محبت سرا رغبت و انابت سرا پا جذبی دا عمل سرا پا نیت دا خدمت سرا حاجی پا شوق دا نفاذ سرا یستمعون القول قرآن تا دا اللہ وینا تا دا اللہ کلام تا وکی دی علماء و طلباء یسمعون خو نه دے کنا یستمعون دے نو ثقل د حروف دلالت کی په ثقل د معنا باندې دا ما چې دومره شد مت سره معنا وکړه دا کمال د دې تا دی ښه یسمعون اوری وینا د الله یستمعون شوق سره ذوق سره انابت و رغبت سره په نیت د عمل سره توجه سره په جذبی د خدمت او د تبلیغ او د اشاعت سره اے په نیت د نفاذ سرا دا اوری د الله خبری بیا پدی عمل کی فیتبعون احسنا اولئک الذین هداهم الله دا خلق دی چې الله دی له هدایت ورکړي اغه هدایت چې په هر منځ کې په هر رکعت کې تاسو د الله نه غواړئ یا حقیقتا یا حکما اهدنا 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 الله هدایت راکې اهدنا اغه الله ورک یو دعا دا یو ادعا دا پدې کې فرق دی پدې کې یو دعا دا یو دعوا دا سیوا یو دعوا دا دعا زان لکار دے دعوا زان لکار دے دعوا دا ہر چاکار نہ دے دعوا دا ہر چاکار نہ دے چا سر سند وی چا سر دلیل وی اغب دعوا کئی ما قرآن ویلے دے قاری ذاکر اللہ صاحب سر مالے سند را کھڑے ما قرآن ویلے دے زداوی دارے چا سر نہیں دیوی دعاو کے چھ اللہ مالا دا قرآن علم پویا و قرآن را تیاد کی لاسی لکا دعا او دعوا دی کی فرق دے دی کی فرق دے اللہ فرمائی دا سبق دا قرآن ازدکا عملی پیوکا اولئک الذین ہداہم اللہ نور خلق با دعا گانی کئی یو قرآن والو تاسو با دعوی کوئے تاسو با سکوئے دعوی کوئے منگلا اللہ ہدایت را کڑے دے منگلا اللہ ہدایت را کڑے الحمدللہ منگلا اللہ ہدایت را کڑے دے الحمدللہ سنگا بھئی قرآن سند دے قرآن دلیل دے قرآن شاہد دے قرآن گواہ دے قرآن ویلی دی والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الى اللہ فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله ز داویدارم زکه زد الله د فیصلو تابعدار پویږي پدې کړه واولئک هم اولو الالباب دا عقل مندي الله مو خوشاله کا پدې بچو پدې مدرسه او پدې د قران پدې بهارونو ګلونو سپرلی اللهم دنیا و آخرت خیستک اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور